ایم ایس ورډ کې هم څه کار کړی او څه به پکې نور هم وکړو. یو نوی پیج هم کلاو کړلو په هوم کې چې دا څومره مې موږ سره کلی بورډ شو، فونټ شو، پیراګراف سټایل او ایډیټنګ دا هم موږ آلریډي کتلي وو. نن به این زیډ کې وکوسو. این زیډ کې ټیبل موږ کتلی او په مختلفو طریقو سره تاسو هغه دپاره یو ریویژن بیا هم ورکړم. فار ایگزامپل موږ سره څلور پکې کالم دي او چې څومره روز دي دا داسې لاندې چې راسي ده موږ سره نمبر آف روز پکې زیاتېږي، ځکه چې روز موږ داسې چې کله هاریزنټل ویښته رویو چې ورټیکلي آی موږ سره کالم وي. اوس ورټیکل لاین یا خانې ما څلور سلیکټ کړې، مطلب څلور پکې کالم دي او پنځه پکې ما هاریزنټل لاین سلیکټ کړل یا خانې سلیکټ کړې، دا کې موږ سره شی پنځه روز دي. نو په دا ډایریکټ ته اوس که موږ وکړو چې دا ډایریکټ کومې خانې ورکړي نو دغه کې میکزیمم څومره روز راتلی شي، څومره کالم. اولنی چې دلته کوم نمبر دی دا موږ ته رو وښایي، کراس د سیکنډ اول کالم وښایي، سیکنډ موږ سره رو وښایي. فار ایگزامپل دلته ما بیا کلیک وکړلو، زه راغلم دغه ټیبل لا ټیبل کې چې کوم دغه لاسټ نظر راغلم نو لاسټ کې موږ ته وښایي نمبر آف کالم به پکې څومره وي. اولنی کالم شو کوي دلته نه لیکلي دي که نه دس، او نمبر آف رو به کې موږ سره څومره وي آټ. اوس فار ایگزامپل زه چې کومه ډیټا انټر کام ما ته ریکوایرډ هم دمره دی چې دس پکې کالم وي او آټ پکې رو وي، یا مطلب د روز نمبر زیات دي، فار ایگزامپل 40 دي. نو دوزه نه داسې نه شي کېدی دغه دپاره به ته چې شی وکړي ته به بیا وکړې کلیک په دوزه باندې. کله چې تا سره دغه فیګرز ګوره دوزه کې ما فیګر وکړو په دغه بیلتین چې ته ډایریکټ سلیکشن وکړې په دغه کې تا ضرورت پوره کولی شي چې کله تا سره دس کالم په کوري او اټ سره رو په کوري. اوس که نمبر آف کالم زیات کم وو، یا فار ایگزامپل تا سره داسې په کار وو نمبر آف کالم یې سره پنج په کار دي خو نمبر آف رو چې کوم دي نمبر آف رو سره 40 په کار دي، نو دو ځنه ته دا نه شي سلیکټ کولی. دغه دپاره بیا اسانه طریقه چې ورکړې انزر ټیبل. په انزر ټیبل کې دلته یې ورکړي چې نمبر آف کالم څومره په کار دي، مثال په طور پنج په کار دي، نمبر آف رو څومره په کار دي. فار ایگزامپل یو کلاس ته پخ کې 40 سټوډنټ دي، 40 په کار دي. نو دغه باندې چې تا کلیک وکړلو نو اټومیټک دلته تا سره څومره ټیبل جوړ شو، ټیبل جوړ شو چې پنځه پکې کالم دي او 40 پکې موږ سره رو دي. نو دا یې دو ځنه راتلی شي. خو بیا دا چې ګوره زه دغه نه بهر کلیک کوم، زه دا ډیسکلیک کوم دوزه کې دا پوز دغه کومې بټنز یا مینیوز یې ورکړي دغه مینیوز ته وګسو. دغه کې دا پی ډی ایف فاکسیټ والا آپشن راغلی دی، دا به تاسو چې کله وکړو تاسو په خپلو سیستمو کې دا آفیس انسټال کو تاسو سره به نه وي، ځکه چې ما یو ایکسټرا بل سافټویر انسټال کړی آی دغه سره انټیګریټ شوی دی، پی ډی ایف ریډر دی یو آی دغه سره انټیګریټ شوی، ځکه شو کوي. اوس که خیال وکړو دلته موږ سره لاسټ نمبر باندې فاکسیټ پی ډی ایف دی، زه دغه ټیبل نه راغلم دا ټیبل مسلی کړو چې ټیبل مسلی کړو ای فاکسیټ نه بعد تاسو وکړو دوه نوي مینیوز راغلل چې یو موږ سره یو ډیزاین دی بل موږ سره لی آؤٹ دی. په ډیزاین باندې چې کلیک وکړم په ډیزاین کې مختلف قسم آپشنز دي، فار ایگزامپل ریبنز دي پکې، د ټیبل سټایل آپشن دي، مختلف قسم آپشن ته اپلای کولی شئ. په ټیبل کې بیا موږ سره مختلف قسم تاسو به دغه مختلف دلته تیار ټیمپلیټ لیر کړي دي، فار ایگزامپل په دغه شکل کې، په دغه شکل کې، په دغه شکل کې دا مختلف د ټیبل او ټیمپلیټس دي تیار. اوس دا څومره وي په دغه ځمه نه کلیک وکړه دا مختلف قسم چې په دغه کې کوم یو مې تا خوښي، فار ایگزامپل دغه قسمه ډیزاین ما خوښته، یا فار ایگزامپل دا ډیزاین خوښته، یو خانه کلر کې بله نه کلر کې خالی هیډنګ کلر کې، نو دا تیار یو نه وي چې ته خپله مانی. فار ایگزامپل دغه موږ سره تیار ټیمپلیټ شول. اوس مثال په تور باندې دغه کې چې دا کوم هیډر والا آپشن دی دا ما سلیکټ کړلو، زه غواړم چې دا هیډر لزت شي ورکم، زه ولا څه ډیزاینینګ ورکم، څه کلر ولا ورکم. نه نه پر موږ سره دلته شي دا شیډینګ ولا آپشن دی، دغه نه موږ شي کوم موږ نارملی دغه کلر ډیفرنشیټ کوو چې پته راته لګي دا هیډینګ دی، نو دا دوزه نن تکړای شي. دا اوس موږ کسٹمایزیشن په دغه ټیبل کې وکړو خو په خپل هم وکړلو، او دلته آلریډي د ټیبل اصل کې دا د ټیبل سټایل موږ چینج کوو. نو ټیبل سټایل لپاره بیلټین خپله باندې ټیمپلیټ هم شته، په ټیبل سلیک کوو په کلیک وکړو اټومیټک په هماغه شان دي شي. فار ایگزامپل دغه ما چیر کو دا کلر ورکړو، دا اوس یو وړوکی ټیبل دی دا ما سلیکټ کړلو، زه غواړم چې دغو کې ولا اوس ګوره موږ سره کوم یو سلیکټ دی، اکټیو کوم یو دی، مطلب دا چې اوس چې کوم ټیبل سټایل دی هغه دا دی، دلته وکړو دا سلیکټ دی کنه. ای دغه ځنه موږ ولا یو کلر فول سلیکټ کوو، فار ایگزامپل موږ سره دا راوشي ما سلیکټ کړلو وونکه ته اوس دا شول، اوس زه دا سلیکم دا ما سلیکټ کړلو دلته راولم زه ډیزاین لا، په ډیزاین کې وکړه دلته ای تاسو سره اوس وخت کوم سلیکټ اکټیو اوس سره دا اکټ شو. فار ایگزامپل زه په دغله کر سره وړم دا بشي، چې دغله راوړم دا بشي،
چې په دغو کې کوم ډیزاین هم ته وغواړې تیز شی ورکولی شي، په یو کلیک باندې ټیبل له عمر ډیزاین ورکولی شي. دا به تھرو آؤټ اوس چې مونږ وګسو دغله مونږ څوله څلور فیلډونه دي پکې، څلورو فیلډو نه ورکړو. دغه ځای کې ما کلیک وکړلو، ټیپ بټن مووالو، نیکسټ راغلو، نیکسټ آټومیټک نمبر دغ شنه شین شولو. دلته ما کلیک وکړو، بیا مې نیکسټ وول، اوس دویم بیا سپینو نو سپین شولو. مطلب دا چې دا ټیبل چې هر څومره اوس زیاتیږي، دا فارمیټ په آٹومیټک په خپله باندې اپلای کیږي. نو دی مونږ سره مختلف قسم آپشن راغلی دغه دپاره. خی دغ نه علاوه فار ایگزامپل که مونږ دا خو د ډیزاینینګ ریلیټډ شو، په ټیبل کې مختلف قسم ډیزاینینګ تکړای شي، دلته مونږ سره یو آپشن دی لے آؤٹ. په لے آؤٹ کې مونږ سره فار ایگزامپل دا اولنۍ چې کوم مونږ سره هیډنګ والا کوم فیلډ وي، دا نارملی دغ کې اوس لاین شته، خو زه غواړم چې دا لاین ته ختم شي. لکه دغ کې ښکاري دا لاین، لکه کلر تت دی، په دا پاس کې نه ښکاري، پاس هم دغه شانتې دی. زین چې دا ما سره مرچ شي، دا ونه ما سره یو سیل جوړ شي. نو په دغ سلیکشن باندې ګوره، زه چې دلته کلیک وکم، دلته ما سره چه شي شو، دا ون لاین شولو. اوس هم سلیکټ دی خو مرج والا آپشن ته ختم شو. سلا دا آلریډي مرج شولو، مونږ یو کړلو او زه کې بس هم نه و پوه شوي. دلته وکسو دا مونږ سره په ټیبل په سټارډ باندې دغسې خانه نه، یو غټ میسیج ټایپ وي، دغسې خانې بیا هغه نه لاندې وي. زه اوس دا وغواړم زه دا مرج کړم. زه دلته راغلم، فار ایگزامپل دغه مې کلیک وکړو، دغه نه څه جوړ شوه، یو سیل پې جوړ شولو. یو سیل بیا مونږ څه کو، فار ایگزامپل دا اوس مونږ سره سلیکټ دی، دغه نه مونږ لږ سایز زیات کو په داسې شکل کې وي ټیبل کې. سائنس بولے نا گورا دا دو زکیر سارا دا سیمبل باندے پا ہائیڈ باندے زدہ دا ہائیڈ زیادہ تھام نو پا دا ہائیڈ باندے ماں چھو کرو دا ہائیڈ زیادہ کرلو دا غنور فیڈ دونو نا کتے چھ زدہ ٹول ٹیبل دا کم دا کم کالم دی دا دو ہائیڈ زیادہ کم یا دو پا منز کی چھ دا کم سپیسنگ دا زیادہ کم دل تا برا شے پا دغ باندے با کلک وکی ٹول بے یو قسم شی پا پہلا باندے اس گورا اور تا چھ زکو دل تا کلک کم تا سر بچے کی گی یا دغ سائز بیر سر زیادی گی اوس د یو یو ګره کله چې تاسو سره ایرېګولر شیپ وي او ته چې ټول یو قسم راشي په دغه ځای باندې ګوره دلته ما کلیک وکړلو فار ایگزامپل زه دا ټیبل دلته د پلس سیمبل راځي دا مې چې وکړو اټ مین چې ټول ټیبل سلیکټ شولو اوس په ټول ټیبل کې زه څه شی کنځه پکې څه چینجز راولم هوریزنټل یا ورټیکل هوریزنټلی ویډث زیاته وي ورټیکلی مونږ سره هایټ زیاته وي مونږ یې هایټ زیاته وو فار ایگزامپل دا مو سلیکټ کړلو اوس چې زه دا اپلای کوم دا هایټ دا به په یو سیل باندې نه په ټول ټیبل په هر سیل به اپلای کیږي کلیک مو وکړلو یغه نه زیات شو بیا مو وکړو یغه نه زیات شولو دلته مو وکړلو فار ایگزامپل مونږ سره چې شو ټیبل دا کوم اوریجنل خپل سایز او دا نه زیات شو مونږ خو دا ونه وی چې دا فیلډ یا دا خانه یا دا رو یا دا کالم پکې غټ کا بلکې اوورال په ټیبل په کوم کومه خانه باندې چې دا فیچر دی په ټولو باندې اپلای کنه دغه سره مونږ شي کړای شو د خپل ټیبل لے آؤٹ سمالی شو. خی دغه نه علاوه فار ایگزامپل دغه سره دا خو هوریزنټل او ورټیکل ډسټریبیوشن شولو چې سایز یې کمی زیاته. فار ایگزامپل که دغه پسې مونږ وګسو الائنمنټ یې ورکړی، الائنمنټ مونږ څه شي ته نارملی کلن چې ته یو ټیکس ولیکې. فار ایگزامپل دلته څه شی لیکم، اول دلته زه په دغه باندې پاسه یو لیبل لګم سټوډنټ لیست فار اډمیشن ان فرسٹ ایئر. فار ایگزامپل اوس دا شی دی دا ما سره پس په کوم ځای کې راغلو دلته یې آلریډي تاسو سره سلیکټ دی چې دا تاسو سره په لفټ اپر کارنر کې راغلی دی، لپ آی لائن شوی دی په ټاپ لفټ باندې په ټاپ لفټ کې. اوس نارملی مونږ سره داسې قسمه ټیکس چې وي دا سنټر جسټیفایډ وي د ټاپ نه، د لفټ نه، د رایټ نه او د باټم نه. اوس ګورو چې دغه کې سنټر جسټیفایډ یې مونږ سره دا دی ګوره دغه سره مونږ سره چې الائن سنټر په دغه باندې ما کلیک وکړلو دا د لاندې نه، د بره نه، د دغه سیډ نه، دغه سیډ نه، بالکل د فکس په خپل منځ باندې راغلو. نارملی مونږ سره دا ټیکس چې وي دا په دغه ځای کې وي. اوس دغه ټیکس له زه غواړم چې لږ فونټ سایز ولا زیات کم. هوم له راغلم، فونټ را سره آلریډي بولډ دی، سایز یې 11 دی، سلیکټ دی زه به ولا دغه شی کنده به ولا لږ زیات کم چې پاتې لاګي وایي سوال په تور دمره مکړلو. اوس دلته زه راغلم فار ایگزامپل دلته ما شی وکړلو، ما اول ولیکلو رول نمبر، بیا مې نیم ولیکلو فار ایگزامپل فادر نیم مو ولیکلو او دا ایڈریس مو ولیکلو. فار ایگزامپل فی الحال مونږ صرف دا انفارمیشن سٹور کوو. اوس دا انفارمیشن په کار دی چې ما سره څه شی یو خو ما بولډ کړل. ای بولډ له علاوه دا لے آؤٹ له بزه بیا راشم، دا په کار دی چې وی خو اوندا لفټ الائن خو سنټر جسټیفایډ دی. اوس لفټ الائن سنټر جسټیفایډ مونږ سره دی، الائن سنټر او لفټ لفٹ الائن سنٹر جسٹیفائی باندھ چھ تک لکھ وکی تب تو سر پہ وٹ منز باندھ روسی اس کا دغ سائز تک کما وی او کا جتا وی دب پ لفٹ سائیڈ باندھ
بالکل په سنټر باندې وي اپر نه او د لوور نه او د رائټ نه رائټ نه به بالکل دا ګوره که وګسې دا ایگزیکټ سنټر دی جسټیفای شوی په چې شی باندې په لیفټ سایډ باندې که فار ایگزامپل لوندا ټیکس وګړي چوندا جسټیفایډ دی اردو کې اردو کې خیمونږ سره ټیکس په دغه فار ایگزامپل نام دی نه خو په دغه سایډ باندې وي نو دا پر بت چې یو کې دلته بتا رائټ الائن کې او سنټر جسټیفای به کې او په دغه سایډ باندې دا سره شي اردو ولا په دغه سایډ جسټیفای کې او انګلیش ولا به مونږ سره او کې چې نه دا مونږ سره سنټر اونداغه سی جسټیفایډ وي خو په سنټر دروشي په بازي ټیبلو کې به تاسو کتلی چې په داسې شکل کې وي خو خو په انګلیش کې مونږ سره په دغه ځوان دی دل شي چې سنټر جسټیفایډ وي لیست الا لیف الائن وي اردو کې مونږ سره سنټر جسټیفایډ وي رائټ الائن وي او نارملی کا مطلب ته داسې وي لیکن څه بازي ټیبلو کې به تاسو کتلی چې جسټیفایډ به وي لیفټ خو باټم جسټیفایډ وي په بازي کې بم لیکلی چې دا به مونږ سره ټاپ جسټیفایډ وي او په بازي کې بم لیدلی چې دا مونږ سره چې شي سنټر جسټیفایډ وي ګوره دا آپشن به تاسو سره پخ ټیم کې راسي ګوره ډیر داسې کسان مو ولیدل فار ایگزامپل په دغه ځکه چې شي کمزې او رینډم ټیکس ته خلم رینډم ټیکس مطلب دا څه پیراګرافونه دي دغه څه میننګ نشته صرف د خپل ایکسپیرینس لپاره پر یک ټیکس لپاره دلته یو پنځه شپږ فارم پیراګرافي رینډملی جنریټ کړ په دغه میسج باندې په دغه فنکشن باندې دا د خپل فنکشن دی اوس چې کله ګوره دغه ځکه د جسټیفیکیشن دی دا اوس وخت سره جسټیفای دی موږ سره جسټیفایډ دی الائن کوي په رائټ کې دا په سنټر کې دا دلته آلریډي بلټین په دغه ځای کې وي موږ خلک عادت شي چې شي سره د ټیکس د جسټیفیکیشن د دغه ځای سره اوس فار ایگزامپل په دغه ځای کې چې دا کوم ټیکس ته مثال دا مو سلیکټ کړلو او دا آپشن پې اپلای کې زین چې سنټر جسټیفای شي دغه ځنه موږ سره دا په سمه طریقه باندې نه کیږي دا کوم فیچر چې موږ سره په دغه ټیبل کې اصل کې دا کوم ټیکس چې دا ټیکس موږ سره په ټیبل کې دی نو چې په ټیبل کې دی د ټیبل سره دلته موږ سره خپل باندې بلټین موږ سره دا ټیبل الائنمنت چې کله موږ ټیبل سلیکټ کړو نو موږ سره بلټین دغه اتوماتیک راوشي نو داسې قسمه ټیکس الائنمنت چې چا ته پاتې نه وي آی دغه طریقې چې کوم دا ټیکس ته ګوره مثال په تور باندې دا مو ټیکس سلیکټ کړلو نو دا زه چې شي کړای شم کنټرول جی باندې دا مو سره جسټیفای شي ګوره دا اوس جسټیفای نه ځکه چې دا دوزه کې ختم دی دا دوزه کې ختم دی کنټرول جی مو چووالو په کنټرول جی باندې موږ سره چې شي کې دا ایکولی جسټیفای کړلو اوس فار ایگزامپل موږ سره داسې قسمه دا نیکسټ ټیکس چې موږ دا غواړو چې دا موږ سره جسټیفای شي ایکولی جسټیفای شي په دغه باندې موږ کلیک وکړلو دا وکړو دا اوس ایکولی جسټیفای کړو کنټرول جی او دا موږ سره یو قسم فنکشن دی فار ایگزامپل دا فنکشن دی دا اوس موږ سره جسټیفای دی لیفټ زین چې دا موږ سره رائټ جسټیفای شي په دغه باندې موږ کلیک وکړو دا رائټ جسټیفای کړلو فار ایگزامپل په دغه باندې موږ کلیک وکړو زین چې دا موږ سره سنټر جسټیفای شي نو سنټر جسټیفای موږ سره دا چې په دغه باندې موږ کلیک وکړو دغه سیټ ته دغه سیټ ته او چې کوم ټیکس پاتې شوای راوستو تاسو سره سنټر لا نو دا موږ سره په ټیکس باندې په هوم کې موږ سره چې شای اصل کې دا پیراګرافس دي کنه مختلف پوینټ ته وي چې په یو رینډم فنکشن باندې 1 2 3 4 5 5 پیراګراف مو جنریټ کړل په فنکشن باندې اوس دا پیراګراف چې کله ته لائن کې نو دلته الریډي پیراګراف ټیک کې دا الائنمنت آپشن ور کړی دا ځنه دا الائنمنت کیږي کله چې تاسو سره دا سې لیکل وي او کلی کلی سره نو تاسو سره ټیبولیټډ ډیټا و مطلب په ټیبل کې سره ډیټا و ټیبل به سلیکټ کی ځکه چې دا آپشن اوس خو مثال په تور باندې چې کومه پرې مو ټیبل سلیکټ کړی نه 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 مپ کې کلیک نه کړی دا مو سره نه رودرومي که مثال زه دلته کلیک وکم زه وایم چې په دغه باندې زه د ټیبل ولا فیچر اپلای کوم دا جسټیفیکیشن کوم دا اپیر نه کیږي تب په یو خانا کې په دغه ټیبل کې کلیک وکي چې کلیک وکي نو دا دوا ټیب چې کومې موږ سره دی یو ډیزاین دی یو لی اوټ ته دغه نه بعد اکټیو شي سلا اکټیو شي ځکه چې دا صرف او صرف دغه ټیبل د جسټیفیکیشن او په دغه ټیبل کې د کار کړلو لپاره استعمالیږي اوس دغه نه بعد فار ایگزامپل که ډیزاین نه راشي دغه نه خو دغه ټیبل مختلف قسم ډیزاینینګ تکړای شي مختلف قسم فارمیټینګ کړای شي په لی اوټ کې کاو کسي نو په لی اوټ کې فار ایگزامپل دغه ځکه مو کلیک وکړلو دلته موږ سره چې شه زه غواړم چې دغه په دغه لیفټ سایډ باندې یا په دغه رائټ سایډ باندې مطلب د اډرس نه په دغه سایډ یا په دغه لیفټ یا په رائټ مو سره یو کمپلیټ کالم ایډ شي زه غواړم چې په رائټ ایډ شي کلیک مو وکړلو وک سو دوزه کې ایډ شولو په چې شي باندې دا اوس ګور لی اوټ ورته سلې ځکه چې دغه فزیکل سټراکچر په فزیکل سټراکچر کې فرق راغی په چې شي باندې یو کمپلیټ کالم په کې ایډ شولو
فار ایگزامپل په دوزه کې ما کلیک وکړلو زه غواړم چې شی وشي دغه نه لاندې ما سره یو کمپلیټ رو ایډ شي لاندې یا باندې فار ایگزامپل دا کونزه کې چې تا کلیک کړی دغه نه لاندې کلیک مو وکړلو دغه نه لاندې شی کړو کور سلیکټیډ دی مطلب دا چې دا ایډ شولو زه بیا کلیک کوم فار ایگزامپل دلته ما شی وکړو یو کلیک مو وکړلو زه غواړم دغه نه بعد ما سره بل ایډ شي کلیک مو وکړلو بل ایډ شولو نو په دغه باندې ته څه کړی شي په لی آؤٹ آف په ټیبل کې د دغو مختلف قسم چې کومې موږ سره ریبنز دي په دغه ریبن کې د بلټین فنکشن نه ته په کې اټومیټک ډیلیشن کړی شي انزرشن کړی شي په رایټ سایډ باندې په لیفټ سایډ باندې بیلو ګوره دا ټیبل دی دغه ټیبل کې په کوم ځای کې چې ته کلیک وکې دغه نه لاندې باندې او په لیفټ او په رایټ باندې چې شی دی فار ایگزامپل دلته ما کلیک وکړو دغه اوس په چې د دغه کوم اپر دی ایبو په ایباو کې چې شی فدر نیم دی په بلاو کې چې شی نشته په لیفټ کې شی نشته په رایټ کې نشته او چې دوزه کې زه کلیک وکم دا د ټیبل یو پراپرټي یو سیل دی د دغه سیل سره ته څه شی کې د دغه سیل نه لاندې ته یو بل رو ایډ کې د دغه نه پورته یو بل رو ایډ کې د دغه په لیفټ باندې ته یو کالم ایډ کې د دغه په رایټ اوس د دغه لیفټ شی دا دی فار ایگزامپل زه د دغه په لیفټ باندې یو کالم ایډ کوم اوس خو نیم دی بیا پسې فدر نیم دی ما کلیک کړلو وکس دوزه کې دا نیم او دا فادر نیم پسې ما په فادر نیم کې کلیک کړی و په دوزه کې څه شی ایډ کړلو په لیفټ کې موږ سره ایډ کړلو اوس دلته ګوره نیم دی او ایډرس دی زه غواړم چې زه په رایټ کې موږ سره یو کالم ایډ شي کلیک مو وکړلو دا نیم دا فادر نیم او دا ایډرس په منځ کې موږ سره څه شی وشو یو کالم ایډ شو نو مختلف قسم یا به کالم ایډ کې یا به ختموي یا به مثال په تور باندې رو ایډ کې یا به لاندې رو ایډ کې یا به ایباو رو ایډ کې ګوره دا موږ سره پختنګ کې په کار وسی فار ایگزامپل ته ریکارډ انټری کې او ډیر انټری د وکړله په منځ کې تو نه یو ریکارډ پاتې شوی دی نو په منځ کې به څه شی کې موږ نارملی هغه هغه نه لاندې چې څومره روګانی یا څومره ریکارډ یا ټول سلیډ کو بل ځله یوسو نوې انټری وکړو بیا را پیسټ کو نه دا دمره اوږدا کار ما کا او مخکې کلیک وکړه لاندې اټ کې اډ یو قلم بلا او کا پاس اټ کې ایبا او پخ کې هغه ریکارډ انټر کا تو ته به دا بار بار د کاپی پیسټ دوه ضرورت پیرته نه وي دیر تا کلیر شولو خدغه نه علاوه فار ایگزامپل کوم وکسو دغه یو ضروری شی پکې بل دی دلته ګوره یو شای ورکړي نارملی فار ایگزامپل دلته زت شی ورکم دلته زی تاسو فیز ورکم سوال په تور اوس دا فی ته وکسه دا هم اوس ایډ کړو کنه نو بای ډیفالت د موږ سره جسټیفای چی شی وی دا موږ سره لیفټ چې کوم ټاپ ته دا موږ غوړو چې دا موږ سره چی شی لیفټ او موږ سره سنټر شی نو دا دلته مانز لرا کو شو دا سی چې کوم دا می موږ سره ګوره ډیفالت کوم ځای کې دی په ټاپ په لیفټ کې دی زین چې دا په لیفټ سنټر کې شي دغه ځای کې مو کلیک کړو دا مو سره په ټاپ لیفټ کې دی دا مو سره په ټاپ سنټر کې شي اوس فار ایگزامپل دلته رول نمبر 1 چې دا مثال په تور باندې علي دی دغه نه ما فار ایگزامپل پلور ولا ولي ولي فار ایگزامپل دا شی خوال دی فار ایگزامپل دغه څومره فیس ته د 1000 روپے فیس ته دا سی ور سره نور منټ سه وک فار ایگزامپل 2 دی دا مثال جان دی خان دی او دا ولی خیل دغه 1000 روپے فیس ته فار ایگزامپل اوس په لاست کې دل تم سره چکم دا به مونږ چې کو دا به مونږ مرچ کو سنا به مرچ کو زکه چې دل ته ز لیکم ټوټل فیس ریسیوډ ما ته څومره فیس اوس کا وګه سي نامې مونږ سره لیفټ ټاپ جسټیفایډ دا په سنټر باندې راوشي دا مو په سنټر باندې راوستو اوس نارملی په ورډ کې مونږ چې شي کو کلکولیټر راوخلو نه انسې سره جمع کوو ته دغه سونه طریقه چې لون دی دلته څوک نشته دی زیرو واچوا دلته هم زیرو واچوا دلته هم زیرو واچوا دلته هم زیرو واچوا دلته راغلی اوس ته څه شي کې ته غواړي چې دای تاسو سره څه شي دای سره سم شي دا ټولې چې څومره روپې را جمع شوي دغه سونه طریقه نارملی موږ دا په اکسل کې کو خدا شي په ورډ کې کیږي خو چا ته پته نه لګيږي فارموله باندې کلیک وکا اوس ته څه شي کې دلته ال ډی ګوره دا فارمولا رام غلا چې ته زه موږ څه شي کو موږ سم کو چې د کوم ځکه چې ما کلیک کړه د نه پورته کومه پرې د انسې او کوم سیوالو دلته شي راغی 2000 نو دا اوس دا خو مثال ما لګ ویر کړل ای تاسو سره 1500 کسانو ریکارډ دی او په یو کلیک باندې ته پک سیدا قتل خو دغه کې شار دا دی چې تاسو سره په کومه خانه کې شې نه وي ځکه چې دا چې سٹارټ واخلی په اغز باندې سٹاپ اخلي چې پورته ته شې نه وي فار ایگزامپل دلته ما 00 واچر 00 خو هیڅ مقصد نشته ای دغه ځنه ما سٹارټ کړل او اول دا بیا دا د 00 کاونټ کترغه پرې کومه پر دا نمبر تاسو سره د نیومریک ویلیو کومه پرې وي
نو کمیسوال په تور په دغه منځ کې تو فیس چنو ور کړی یو خانه پرې خو نو به تو سر بیا بونځو باندې سٹاپ کړي نو هغه خانه به ته فل کې پچی شی باندې په زیرو باندې فار ایگزامپل کپ دغه په دغه سیډ باندې وی دلته موږ سره چې دلته موږ سره فار ایگزامپل دلته روپې دی هزار دی دلته هم هزار دی یا داسې مثال په تور باندې مکس ریټ پکې واچو دا موږ سره یو ریټ راغلو زه غواړم چې مو سره دا ایډ شي زه دلته مو کلیک وکړلو فارمولا باندې مو کلیک کړو دا اوسې موږ سره په کوم سیډ باندې دو دا په لیفټ سیډ باندې دو نو دلته به ته څه شی وکړي که دغه ځای کې ته ګورې چې تا سره کومې کومې فنکشن دي دلته تا سره دا ټول فنکشن تا سره پکې راتلی شي ته پکې میکزیمم مینیمم پروډکټ راؤنډ ساین موډ مینیمم دا مختلف قسم ایوریج دا ټول فنکشن هم ته استعمالولی شي فی الحال پکې موږ کوم یو سلی کړی موږ پکې سم سلی کړی دی اوس دا مو سره په کوم سایډ کې دا مو سره په لیفټ سایډ کې دا ویل یو مو سره دغه فیلډ په لیفټ سایډ کې دی نو ما په لیفټ سایډ کې ویر کړل اوکې مکړلو چې اوکې مکړل نو دای سره جمع کړل دغه نه چې راوستو دغه نه دا نمبر راوستو اگزیکټ تاسو سره جمع کوم دا نمبر به تر درومي مطلب دا په لیفټ په رایټ که فار ایگزامپل ته په دغه ځای کې څه شی کې دلته زه مثال په تور باندې زه د انسې جمع کوم دلته ما څه شی ولیکلو 1010 یا داس فار ایگزامپل زین چې دا په دغه ځای کې زه جمع کوم زه دلته څه شی راغلم فارمولې له دلته ما څه شی ولیکلو سم ولیکلو اوس سم دا په کوم سیډ باندې دی دا په رایټ سیډ باندې دی کنه دا کوم انسې چې ته جمع کړې دغه خانی په کوم سیډ باندې په رایټ سیډ باندې ته به ورته سایډ وکړې چې کوم طرف ته جمع وکړله په رایټ سیډ باندې وکړه کلیک مکړلو دا وخت څه دی سره جمع کړې مطلب په لیفټ په رایټ په ابو په بیلوچ په کوم قسمم ته به پکې هغه شای ویر کې فار ایگزامپل موږ یو بل دلته یو خانه خلو یو ټیبل کې یو رو ایډ کوو دلته مو ایډ کړې فار ایگزامپل دلته زه څه شی کوم زه دلته سم معلومام د څه شی د سیلری والا یا دلته معلومام خو لیکې مې ورته نه فار ایگزامپل ما سره 2000 اوس زه په دغه ځای کې کلکولیټ کوم ما دلته څه شی وکړو په دغه باندې کلیک وکړلو سم کلکولیټ کوم د کوم ځای والا د بیلاو والا چې دغه نه لاندې کوم څومره ویلیو دا سره سم کا کلیک ما په وکړلو څلی رانه واستو سپیلنګ نه بیلاو که نه دای چې وکړلو نو دا یو ټیبل کې بیا لون دی بیا به مون دی بیا په لیفټ سایډ یا په رائټ سایډ په درې وړم اوس فار ایگزامپل دلته موږ چې کوم یو نیکسټ یو رو ایډ کوو ما فار ایگزامپل دلته چې وکړ یو رو ایډ کړل دلته زه مختلف قسم لګي وړې وړې ویلی بو اخلم فار ایگزامپل دلته ما 100 واخسته دلته ما 120 واخسته دلته مم 100 واخسته دلته ما 90 واخسته دلته 90 سو زه غواړم چې د څه او کومې دغه پروډکټ رو باسم دلته ما کلیک وکړلو دلته هم موږ سره بای ډیفالت سم راسي دلته یو وخت چې پروډکټ شته که نشته دی خو ما خو د پروډکټ لپاره به موږ سره څه شی وي او فنکشن به پکې وي دا اوس وخت سره دا د پروډکټ لپاره دی اوس ته پروډکټ څه شی ولا کلکولیټ کې ایکوال پروډکټ په دوزه کې دغه نه چې کومې پورته ویلیو دی دا ایباو وی کنه ایباو مو ویلی کلو اوکې مکړلو نو دای چې کړو تاسو سره ملټیپلای کو د ټولې ویلیو ملټیپلای کړی یا انسر سره را وستو اوس فار ایگزامپل دلته زه یو بل فیلډ ایډ کوم ما یو فیلډ ایډ کړلو دلته ما ویلیو ور کړه فار ایگزامپل د یو والا 1000 د بل 2000 بل 3400 بل 5000 بل 9000 7000 داسې مختلف قسم سیلریز دي په دغه کې ته اوس ګورې چې ټولو نه غټه سیلری د کوم د چا ده یا څومره ده فارمولا اپلای کا فار ایگزامپل دلته راشه په دغه ځای کې وکسه ګریټر فنکشن یا میکزیمم فنکشن میکزیمم فنکشن شته دی اوس میکزیمم فنکشن کې ته څه شی وکسه دا ختم کا په دغه کې ویر کا ای باو دغه کې اوس چې کومه میکزیمم ویلیو 9000 میکزیمم دو په کار دو چې موږ له دا راولي انټر هم کړلو تا ته څه وخی میکزیمم
اوس فار ایگزامپل پوندخ کې اوندا فنکشن زې ایډیټ کوم دا مکړلو دلته بزې د میکس نه شی جوړ کوم په دخ کې ټولو ناکامه سومره کلیک بکړلا نو موږ سره کمه پکې 1000 ده نو په دغه باندې مختلف قسم فنکشن ته اپلای کولای شي کور نورمالي ډیر داسې کمپیوټر لیټریټ په کالج لیول باندې مو کتلی چې کمپیوټر ساينس کې ام فیل دی خو چې ته ولی یو شیټ ویر کې دا کلن چې د کالج بجټ تیاریږي پختین کې دا یا یو سکول یا اداره تاسو به چیرته وشو په کمپیوټر کې به کار کو فایلونه بیرته ایښي چې دا وکړه نو که تو اختین کې کمپیوټر باندې کار کې او ځان ته د کاپی او کلکولیټر ایښی او پاکې جمع کیدل کې نو تو صرف کمپیوټر مشین په تور لیدلی کار د پکې نه کړی داسې داسې کسان د کمپیوټر لیټریټ ما لیدلی چې فایل ولا ویر کې چې دغ کې ټولې روپۍ شته ته وکسه مونږ په لاس جمع کړي غلطي رو نه پکې دغ کې اوس غلطي نه شي کمپیوټر دی وکسه چې غلطي رو نه پکې نه شي او ماغسې دم ځان ته ایښی او دا سیزون ته کوم سلیک کوي یا کوم کی داسې هایلایټ کی چې خدام وشو جمع شولو الته 2000 ده دلته 2000 ده بیا چې شولو خدام وشولو دلته څومره 3000 ده نو دا په ته خو بیا کمپیوټر خو هیڅ شی نه او کمپیوټر لیټریټ دی او واجه سي چې کمپلیټ دمره خوري ته شینه چې کمپلیټ فایل یوز یو ایکسل شیټ کې حالانکه دا فیچر ټیبولیټډ ډیټا سره الریډي دلته فارمولا ولا آپشن شته چې په فارمولا باندې تاسو مختلف قسم منیمم میکزیمم راوند کالی شي فار ایگزامپل په پوینټ کې ویل یو 9.8910112 اوږدا پوینټ نه بعد ته چې نه دوه ډیجټ له دریو ډیجټ له راشي د پوینټ نه بعد نو دا ټولې موږ سره په دغ کې شته دغه نه علاوه ګوره موږ سره پکې یو ښه فنکشن بل دی فار ایگزامپل دلته زه کلیک کوم دغه نه بهار یو ټیبل اټ کام یو وړوکی ټیبل انزرټ دغه درې څلور رو پکې فار ایگزامپل دلته ما شی ورکړلو رول نمبر مو ویر کړلو نیم او مارکس فار ایگزامپل په دغ یا رول نمبر نه سیریل نمبر بی کو فار ایگزامپل یو سیریل نمبر دی 1 دی 2 دی 3 دی واجد ساجد خان دغه مارکس چې دغه فار ایگزامپل دی موږ سره 89 دغه دی 98 دغه 90 اوس دا ایرریګولر دی کنه که مونږ وغواړو چې مونږ فار ایگزامپل د دغه نه میرټ لیست جوړ کړو اوس دلته به راشي لی آوټ له په لی آوټ کې مونږ سره څه شی 60 دا په اول خو دا چې ګوره دلته تا ته وښیي چې ته څه شی د سلی کړی کالم نمبر 3 د سلی کړی دی کالم نمبر 3 کې څه شی نمبرز دي تا سره او ته څه شی کې دا په اسینډنګ آرډر کې که په ډیسینډنګ آرډر کې غاټ نه وړو کې که وړو کې نه غاټ فار ایگزامپل زه یم چې دا ما سره په دغه فارمیټ کې کلیک مکړلو نو ما سره ټولو نه واړه بیا په سیغ نه غاټه هغه نه غاټه که مثال په تور باندې زه دلته بیا کلیک وکم دا ما سلیک کړلو سارت له راغلم دا خو ګوره درې نمبرې دریو نمبرو کې خو دومره خو چې کله تاسو سره ټیبل غاټ شولو نو دا ډېره اسانتیا په ډیسینډنګ آرډر زه میرټ لیست جوړم دا مو وکړلو اوکې مکړلو اوس وکړه پهلا 98 دی بیا تاسو سره څه شی 90 دی بیا سره څومره دی مطلب د مارک په بیس باندې تاسو سره په پهلا نمبر باندې دا راغی په دویم نمبر باندې دا راغلو اوس که خیال وکړي دلته ورسره دا شی هم راغلو دا م ورسره لاندې راغلو دغه لپاره موږ څه کو کنټرول زیډ مو ووالو دا کومه ولا نه چې کومه رو وو دا موږ په دغه ټینګ کې څه کو رائټ کلیک ډیلیټ دا رو ختم شولو فیچر په اپلای کا سارت ڈیسینڈنگ کی شولو دل تک کلک وکا انزرٹ اے با او دل تک چشے وی نمباری نیم وی ار شے وی دا گورا چھ کلے تو سر غٹ ٹیبل وی پوڑو کی ٹیبل کی خویدم را پتہ نہ لگی خو پغا ٹیبل کی ڈیرا زیات فائدہ ای وی دخشی والا نو اوس کا خیال وکو تاسو خو سرونه خو ځل خو په پوی نه شولو دل تک وکو سمون سره غټه ویلیو خوټن مې دو دلته 90 په لاره واستلې د سلا زکه چې دغه مکمل ټیبل باندې ډیسینډینګ وکړو یو نمبر باندې کړه دی اوس فار ایگزامپل ته چې نه مو سره دا په چشي باندې وشي په دغه مارکس باندې دا وشي
په مارز باندې ګوره دلته چې دا کرسر راوړي دلته دا ډراپ ډاون ایرو راشي کلیک وکي یې تاسو سره ما سلیکټ شي دا سلیکټ کړلو اوس دلته تاسو سره نه سلیکټ دی چې کالم نمبر تین دا کالم نمبر تین دی په دغ باندې ډیسینډنګ دغ شي ته به خیال کو هسې نه چې تاسو وایو چې بس دا خو اوټومیټک شی ده غلطي نه شي کړی غلطي خو ټینکي نه شي کړی چې ته ولت شیویر کې چې په دغه وکړه وخت یې په ټول ټیبل باندې وکړو اوکې ان کړلو اوس وکړو اوس یې ټیک کړلو اٹھانوے نبے نواسی وقت چھ او نبے پہلا راوستلے او چلے پہلا راوستلے او زکا چھ دغرو نمبر باندی کڑے او اس مونگ پا مارز باندی وکڑلو نو دا مختلف آپشنز دی یا فیچرز دی چھ مونگی بچی شکی پا یو ٹیبولیٹ ڈیٹا کی پا ٹیبل باندی راوستائی شو خی دغن علاوہ مو فار ایزامپل یو نوے پیج کلاو کڑلو این زڈ کی چھ شکی اے ټول رن ور سره بدلیږي خو ټول مکمل ټیبل چینج شي دا نام ګوره دلته دغه نه مرته پته لاګي وخت په تین نمبر باندې خانو اوس ټیم کر میرټ لیست جوړ شو نمبر خور سره عمر غلې دا خو بیا مونږ په کې چینج کاله شو دا خو اصل کې سیریل نمبر دی دا یې هغه اپلای نمبر دی چې کوم باندې اپلای شوی یو دا یې تاسو سره میرټ لیست کې په دویم نمبر راغلو په دریم نمبر راغلو اخ کې خیال دی پته لاګي مونږ ور سره یو نوې سیریل ولګو فار ایگزامپل دا یې چې شی سیریل نمبر دی یا اپلای نمبر دی او دا یې میرټ نمبر دی اپلای نمبر او میرټ نمبر یو فیلډ پکې زیات کی پاکه هغه نمبر ز اٹومیټک فنکشن په اپلای کا کوم نا کومه پرې چرغلی ټولو سره میټ شي اٹومیټک هغه فنکشن نو دا اوس دا نیم پټرن نه چینج کړي مطلب نواسی و نه واجد وی ونده واجد دی نبه خان وی ونده خان دی او دا نمبر هم سره نه چینج شوی صرف ری ارینج شول په چشي په بیس باندې دا مارس په بیس باندې پنامو باندې ته چې په الفابیټک آرډر کې راشي الفابیټک آرډر کیم کې دی شي فار ایگزامپل دا اوس مو سره فیلډ دی زه دا سلیکټ کوم دلته مکلیک کلیک وکړو زه اوس په دغه کې زه هغه کوم په اسینډنګ یا په ډیسینډنګ اوس ګوره وخت دلته چې نمبر وو اوس ټیکس شولو زه چینج دا مو سره په ډیسینډنګ آرډر کې په ډیسینډنګ کې به اوس پہلا ڈبلیو راولی نه په اسینډنګ کې دروشي مطلب اے بیا بی بیا سی اوکے مکڑلو چ اوکے مکڑلو نو دے مو سره په دغ سگه اوس وګه سوچ کې نه مخ کې ایسته کنه اے ایس ګور پہلا کې دی بیا ایسته بیا ڈبلیو اے فار ایگزامپل دل تزه لګی دا نامې چې کم زه بدلاوم زه لیکم چې لګا پاتې ورته ولګیږي دا مو بلال کړلا دلتا فار ایگزامپل مو گوهر کړلا او دلتا مو شی کړلا علی کړلا اوس دا ایرریګولر شو خدام را پته خو راته لګی چې اے پیلا دا بیا په سی بی دی دلتا ز کلیک مو وکړلو زه دا شی کم زه دا ارینج کوم ګوره دلته اټومیټک دا خو ډېر پوه آرټیفیشل انټیلیجنس دی پکې ما چې کوم فیلډ سلیکټ کړی هغه کالم نمبر ٹو دی هغه کې ډیټا چې کوم هغه ډیټا پکې کوم قسم ډیټا ټیکسچوال ډیټا او ټیکس دی پکې تی په اسینډنګ کې که په ډیسینډنګ کې په اسینډنګ کې دا مال ارینج کی کلیک مو په وکړلو اوالی یې لیک کړلو بیا بلال کړو بیا ګوهر کړلو نو تاسو دا ارینجمنټ داسې کړی شو که تاسو سره نامې روشي تی چې نه په مارکس باندې نه په الفابیټک آرډر باندې زه لیست جوړم په ځنی ټینګ کې موږ سره په الفابیټک آرډر کې وي نو په الفابیټک آرډر کې ته په همدغه سارټ باندې په دغه کې تاسو سره خو الفابیټک آرډر د پر شار دا چې کوم یو کالم کې تاسو سره ډیټا په چې شي کې وي په ټیکسچوال فارم کې وي او ما کالم به ته سلیکټ کوي نو دا اوس موږ سلیکټ کړو دام ټیبل دی دام وخته ارینجمنټ سره په نمبر باندې شوی یو پیره پر نمبر باندې او شو اوس موږ په چشي باندې وکړو په نیم باندې وکړو نو په نیم باندې مې تاسو سره دا شی کېدای شي دا ارینجمنټ کېدای شي فار ایگزامپل دغ نه لواز دلته راغلم دلته موږ سره په ټیبل کې چې څومره میکزیمم آپشن کوشش هم وکړلو چې آپ کې وشي آپ کې وشول اوس فار ایگزامپل ما په پکچر باندې کلیک وکړلو په پکچر باندې موږ سره مختلف قسم پکچر راتلی شي فار ایگزامپل دا ما سره د کالج چې کومه اپلای وای سټوډنټانو والا یو مختلف قسم پکچر دی او تصویر به پکې اوچات کو چې لګ دا هغه پکې نه راغلی لیټس چې دا به اوچات کو دا تصویر دی اوس دا په چشي باندې په کیم سکین باندې شوی خو کمزوري کیم سکین باندې شوی دی اوس په دغه ګوره که خیال هم کړی وخت ته چشی او لاسټ آپشن فاکسیټ پی ډی ایف وکنه اوس چشی راغی فارمیټ راغلو ادغه نظر ګوره بهار کلیک کم فارمیټ ورک شولو
مطلب دا چې کله په انزرټ آپشن باندې موږ یو ایمیج انزرټ کو او کلیک په وکړو او ایمیج سلیکټ شي نو په دغه ایمیج باندې څه پراپرټی اپلای کیږي چاهے موږ سره په کوم یو ټیپ کې یا په کوم یو ریبن کې یا په کوم بٹن کې رادرومي یا په مینیو کې روسی په فارمیټ کې اوس په فارمیټ کې موږ سره مختلف ریبن دي فار ایگزامپل اولنا ایڈجسٹ بیا موږ سره پکچر سټایل دی بیا موږ سره ارینج دی بیا ته دغه لسائنس هم ورکولی شي اوس وخت ته موچ شی وکړو ما دغه ځنه دا سائنس کم کړلو اوس پکچر سلیکټ دی زه شی کندغه لږ سائنس کموم دغه ځنه دا څلا ځکه چې ما الریډی چې کوم سلیکټیډ ټولز دی د څه شي دپاره یې پاسې پې لیکلی دي چې دا فارمیټ چې کوم دی دا د پکچر دپاره یو ټولز دی ټول مطلب چې باندې ته څه شی کړی شي څه فیچر پې اپلای کولی شي اوس چې د دغه کوم فار ایگزامپل ویټ دی د مضبوطوالی دا هم زه غواړم څه شي لږ کم شي دا هم کم کړلو داسې داسې سائنس دی نه هم کم شولو دغه له راغلو اوس فار ایگزامپل په دغه کې موږ څه شی کوو دلته موږ سره اولنی شی چې ویر کړی دی کلر کریکشن یې ویر کړی دی فار ایگزامپل یو تصویر دی په کمزوري کیمرا باندې وتلی او دا یې تا سره دمره خو یې نه ښه کوي خو بهرحال اېڅ حده پورې که ته وګسې یغ نه اوس دا لږ ښه شولو نو په دغه کې بغیر که چا سره فار ایگزامپل که دا وګوري لږ نور هم ښه شولو په دغه کې مختلف قسم بلټین دغه آپشنز دي چې په دغه باندې ته څه شی کړی شي د ایمیج کوالټي دا باندې اوس نور هم خراب شولو که ته وغواړې چې کوالټي ښه کې یا خرابه کې برایټنس کم کې برایټنس دغه تصویر کې صفایت یې یي برایټنس زیات کې یا کم کې نو ته څه شی نه کړای شي دلته د کریکټ آپشن نه کړای شي په دغه باندې موږ سره څه شی کېدای شي فار ایگزامپل په دغه باندې ما کلیک وکړلو نو دا ما سره تصویر باندې دا بیا بې وروسته زه صرف څه شی وکړم کنټرول اس پسې وم دا فیچر به پې اپلای شي اوس دغه نه علاوه فار ایگزامپل که په دغه کلر کې وکسې نو په دغه کلر کې ولته کلر هم چینج کولی شي فار ایگزامپل دا تصویر به موږ لږ دل تراولو چې پته راته لاږي سلیکټ هم کړلو کلر له راولو فار ایگزامپل دا شی ته جوړوي بلیک اینڈ وایټ ته کنورټ کوي نقشه ته جوړوي په لاس جوړ شوی مثال په طور باندې نو دا موږ سره مختلف قسم چې کوم قسم یې تا کوم قسم کلر خواښي هغه سې ته څه شی کړای شي هغه دغه نه کلرز نه کړای شي ښایي دغه نه بعد دا خو کلر شو چې کوم قسم کلر په ته اپلای کې ډیم کې تتی تیزی بلیک اینڈ وایټ کې دا هغه زړه چې کوم کلر ایمیج و هغه کلر ولا فارمیټ ولا ورکې دغه نه علاوه دلته موږ سره څه شی نیکسټ آرټیسټک ایفیکټ اوس فار ایگزامپل په بیک گراؤنڈ کې زه غواړم چې ما سره یو تصویر راشي خو پته نه لګي چې تصویر دی فار ایگزامپل دغه تصویر نه موږ شی جوړ کړو دا شی ته جوړ کړو یا مثال په طور باندې ګوره دا تصویر لږ چې موږ غټ کړو بیا به له خیر ته پته لګي فار ایگزامپل دی موږ سره یو تصویر دی دلته زه راغلم د آرټیسټک ایفیکټ له وخت ته یې سمه پته چې څومره غټیم را بخ کیږي اوس دا وګسې ته به یې چې که په دیواله رنګ کړی او هغه برش والا هغه نه وي چې هغه اور چې نه اخلي هغه کې رنګ ما کتلی هغه رنګ چې اوبره هو رنګ نه وي اکثر بینکو دغو کې وي هغه لپاره داسې خپل دا څه نامه ورته سیګرټ کې کلایي غوندي هغه کلایي څه شی کې کلایي سره راټوله کې رنګ کې خچنایي وخت پرې نه کوي نو هغه ټیټو آس کرا درومي که نه نو دا داسې ښکوري لږه په هغه باندې پینټ ته کړی وي بیا د هغه باندې اکثر په دیوالو کې سټایل دپاره خلک داسې قسمه رنګونه کوي یا فار ایگزامپل دا اوس وخت ستا بیا چې که په پلاسټک نه جوړ کړی نو دا آرټیسټک ایفیکټس دي که ته په یوه ایمیج کې راولې نو ته څه شی کړی شي یا په کې دو ځنه راوستی شي یو ایمیج سره شته دی دا ته بیا چې که په لاس باندې در ډرا کړی سکیچ ته ډرا کړی دی نو دا مختلف قسم هغه دا فیچر تا سره په ورډ کې ایمیج سلیکټ کا دا به تا سره په ټیم کې روسی چې کله ته یو ایمیج لوډ کی او ته یو ایمیج سلیکټ کړی یغ نه بعد به تا سره دا را درومي کلیئر شول ورته دا درې آپشن کلر کریکشن او آرټیسټک ایفیکټ دا هم وکتو دغه کې نور هم ډیر فار ایگزامپل ډیر آپشنز دي دا پکچر کې مختلف قسم سټایل فار ایگزامپل ما دا وویلو نو تا سره په دغه سټایل کې اوس ما ایمیج دی په دغه سټایل کې راغلو یا دلته دا کلیک کړلو فار ایگزامپل په دغه سټایل کې په دغه سټایل کې دا پکچر مختلف قسم سټایلنګ دی په سایډ باندې دا راوستو فار ایگزامپل په دغه شکل کې دا راوستو نو دلته تا ته پکې څه کلوچ شی نشته صرف هغه آپشن سلیکټ کا په هغه آپشن کې به تا سره څه شی راشي اوس که خیال وکړو په کارټ کې په سایډ کې داسې ګول تصویر راوستلی
وړوکې خلک ته سوچ کی دا به پچې شي داسې ګول کټ کړی کمپیوټر کې الریډي بلټ ان دا آپشن پکې شته تصویر سلیکټ کو دا فیچر په اپلای کړه ډایرکټ په خپل باندې بد شکل لور شي دا په اپلای کړل اوس څه وکړي د ځنې سایز کام کا زیات کچې سمره ته کمې یا به مطابق په تاسو رچ شي شي وما تصویر کې به سره سایز سره کمیږي فار ایگزامپل دا کم ویم کوم زنه چې وګړي نو دغه کې ته چې کړای شي دا مختلف قسم فیچر په اپلای کاله شي دلته موږ سره پوزیشن نه ته تاسو چې کړای شو مختلف پوزیشن کې راوستای شو کوم ځای کې راوالو اوس دا پیج دی فار ایگزامپل تیر والی په د ټاپ کارنر کې په میډل راوالی په رائټ کارنر کې راوالی په سنټر رائټ کار هغه کې راوالی په میډل کې راوالی په لیفت میډل کې راوالی په باټم ستړی شوې نو دا مختلف آپشن دی دا به ان شاء الله په نیکس کلاس کې وایو ریمو بی گراؤنڈ کی فار ایگزامپل دا امیج دے یا یور نیکسٹ امیج فار ایگزامپل زو چتا ہوم مو تصویر لوڈ کر لو فار ایگزامپل دا مزدور پشتینا غ لوڈم کر لو دغلا بلک چھ کو سائز بولا لکام کو شو وخ کاری فار ایگزامپل ز غوانم چ دغنا دا بی گراؤنڈ نہ مون وائٹ بی گراؤنڈ پ کور دخ کی گرین نو غلے زت دای سے کم دغه لپاره موږ فوټوشاپ استعمالو دغه کې بلټین آپشن دی ته چې وکا اوس په دغه کې اتوماتیک چې څومره ایریا تاسو سره سلیکټ شو دا کې به داسې شاینه کارت کې فار ایگزامپل دا کومه دا زیړ کلر کې چخکوري دا به ته ټولن کارت شي مثال په تور باندې زه چې وکم چې زه په انټر وغم وکسه ټولن کارت شو لا ایلې دلې خو دا خوله کې کوم ځای دایین کارت کړلو سله چې په دغه کې هغه غره غلې وو که مثال په تور باندې ته چې دا ځای د کټ نه کی کنټرول زی ډو هغه ته چې دا په کې کټ نه کی دلته به څه وکړي په دغه فارمیټ باندې دا وکړو دلته دا کلیک وکړلو اوس دلته مثال په تور باندې چې کوم ځای ته غواړي چې تاسو سره د چشې شي هغه ته کټ شي دا نه کټیږي فار ایگزامپل او دل تشکو می ده لطیری زه خیر ده دام نکتیگی دام نکتیگی با دا اصل که استعمال ده ماوز خبره چو چه سمره لگه پرکتس تا پر دیرو بیا با بس پا تیز تیز پا که لگی یاوی خفیل حال اون ده کوم چه آم کی پیر ده ده استعمال اونو دام نکتیگی او دا وقت خوی دام کت کردی او کنه ستا پره کت کرده او لگ پسی نورم ورتیر شا دام نکتیگی اوس پسې ما چې انټر مې سی یووالو اوس خو یې کټ کړلو په کار خو نه وه چې کټ شوی وای سیر اغلو مونگ تا پتا لگی چه دو انزل و مونگ تا وغی دیسکارد آل چینجو غلط رنگ سلیکٹ کرے ہو کنا دل تا مونگ چھے سلیکٹ کرے ہو چھے مارکس ایریا ٹو بی ریموڈ دل تا چھوئے چھے مارکس ایریا ٹو بی کیپٹ دا چھے چھے ماں وکڑلو ان دا با وکی خو سیر پا دغمانے بے وکی سلکی ماں با کلیک پا دغمانے کڑلو نو دا ایزا کئی سے کالو دل تا چھے چھے کم ایریا فار ایگزامپل ان دا تصویر دے ایزا بیر تا فار ایگزامپل دا مکمل پروسیز چھے کم زیو نوائی تصویرو چھے تاوام تصویر ما لوڈ کرلو اون دا لوټ کم
دل تراولم بیک گراؤنڈ لا دل تب مو شوکڑو پا دغمان مکلیک وکڑلو دان ولی دے دا پا کراغلو اخول دین پا کراوشی فور ایزامپل دا انتر موالو ونکتو دا غا پا کراغلو نو دا دغه نتج شي کړای شي دا چې څومره تو دا ماوس د استعمال پریکټس زیات وي همره بخه سلیکشن بخه کی یا چې لک څومره ټایم ډیر ورکی وخت پکې دا شي ختم کړي اوس پکې راولو نو دا تاسو سره شي کې دی شي